kine. Bia aha bega pake mazawa cheka wal kora me bia washo. Yo pirami ukro la me bia washo. Aonoraza chidwana jula ku jagala pago jal ki raza. دنیا ته کدا پاس اسمان شي خو خپل خزه ته وزګار ښکاری بلنه ورکوما محمد اکبر منول چراشی او تاسو سره د خنداس شعرونه شریک کی. السلام علیکم. حاجی صاحب ته د زوی په کوجدنه کې مبارکي ویم. دا خو لا کوجدنه نه کې خیر انشاءالله چې واده وي نو هغه به دی نه هم ډېره ګڼئ او په دې پټو کې به داسې کوو دا پروګرام که خیر وي. او شکر دا دی شکر دا دی چې دا میک ته راغلم ولې نه دا د الله تعالی په موږ باندې غټ رحم دی. دا سوشل میډیا په وجه باندې خلک ایجوکیټ هم شو بل دا ډمان به راوستل ډزې ډوزې به وي اکثر به پکې څوک ولګېدل غریبان نن. نو دا یو ښه خبره ده چې شاعران دا غواړي او دلته کې هغه الفاظ استعمالیږي چې هغه په هغه کې یو میسیج کانوے کیږي پکې. نو دا ډېره ښه خبره ده او الله تعالی دې دا د قیامت ورځ پورې دا بد ساتي. وی هسې ځان نه شکم که نه کمه هسې ځان نه شکم که نه کمه ماته مې توبه کمه که نه کمه. او وایه جانانه چې دا شونډې دي سرې په دنده سکمه که نه کمه. او چغه کم چې تا باندې مې نه ما چغه کم حاجی صاحب چغه کم چې تا باندې مې نه ما جوړ تماشا کما کنه کما. او بس کا اے ملنګ زدی ولیدم بس کا اے ملنګ زدی ولیدم بند دروازه کما کنه کما. او بیگا پکې مزه وچې کول به مې نپلونه سل پوره کما کنه کما. او کینه بیا هغه بیگا پکې مزه وچې کول به مې نپلونه سل پوره کما کنه کما. یو پیره مې وکړو وړه مې بیا وشو یو پیره مې وکړو وړه مې بیا وشو او دس ورته تازه کما کنه کما. او دوه ټیره مې واغسته حیران یم چې جوړه دې ټانګه کما کنه کما. ایو کس ما دې چې دوران دې مشاهده کما کنه کم ما لکه خو به مزه شعر او شاعری خو مزاح نګاری چې دا مزاح دې خود دې هیتا چې دې جیم په ځای ټکه وکې نه مزاج تی روخ شي او دا ریلیکسین ټیبلټس لگزیټینل ټیبلټس زو پری اپ کاست خلکو ته پرووایډ کوما د دې سایډ افیکټ نشتا پری اپ کاست. نو زه کوي ما چې ستا په یاد کې شي اوږده د هجر نایټ کله واوړه ما په لیفټ کله په رایټ نو زما رنگ به ولې یلو یلو نه وي چې د یار مې ننګې دې ریډ اینډ وایټ کته هر څه هر څه وې نه زه ویم رایټ انتظار میں درتا ہوں کو تمام نائٹ
ایوری ڈے دی پا کسا باندی تیری گما دا نقاب ندخ کار کدا مخ وائٹ ہا غڑے پا ما اختر وی زما یارا چی زما پستر گو لگستا برائٹ یا ورز می پا دیدن باندی کڑا پولو دا اکبر زڑگے دا غم کوی پلائٹ او نرازا چی دوان جوڑکو جگڑا پا غو جل کی رازا چی دوان جوڑکو جگڑا پا غو جل کی رازا چی دا یو بلگریوان توان چوولا سنا رازا چی دا یو بل دا مخنا پورتا کشڑکونا رازا چی دا یو بل نغوس کو پوزی او غگونا چی پرخ پاتی نشی پا ماتا او پا بوتل کی او رازا چی دوانا جوڑکو جگڑا پا غو جل کی رازا چی دوانا جوڑکو جگڑا پا غو جل کی رازا رازا چی اول در کرسخی کٹیان دا مین نلری تانٹی دا مین زلری او غشان دا مین زلری دا میخی کو یو خواتا او غوایان دا مین زلری ستا سر بوی پا غواو زما سر ستا پا درشل کی او رازا چی دوانا جوڑکو جگڑا پا غو جل کی رازا چی دوانا جوڑکو جگڑا پا غو جل کی رازا یو دو شیرونا تیما اگا ننن خواہ خبری وکڑا ویزد اخپل اشنا پا تورا نخا مینیگما زد خپل اشنا په تور نه خې مې نیګم او بل کار مې پرې خو دې خو په مخه مې نیګم یو کس ما ته ویار ته مونږ دې نه سور له اډورټایزمنت وکا مونږ دې نه سور او سیګریټ خلک وایي خدای پاک دې شنه مخلاص کی او ته وچ مال اډورټایزمنت وکا یې مړ ته تن پويګې نو واقع چې نه پويګم شای شیر او شیرن شم کولې خو بهرحال د ځین شیرونو الټکوم هم کنه پدغه شپ پویګم پرانی باندې پویګم یما یو سو الفاظ هغه ته وی راشه چې در کما په خپل کې یو گزار کېدا لکشان نسوار کېدا راشه چې در کما په خپل کې یو گزار کېدا لکشان نسوار کېدا د خاپیرو نشدا د دمزو نشدا چی پا سپر باندی روانی وار پا وار که دا لکشان نسوار که دا کدی پا سر کی دڑوی خاص پا سانتر کی دڑوی دا لڑم وازگی نا دستای که یو گزار که دا لکشان نسوار که دا کلینگ رینگ دا بریتا نسوار دا سوراب خان چوک منگور اسوات دا تلی پانا نمبری پا دی سکرینو گو رای ما تی دا قشیل علاو کم ایچا مالا ہاں زب کل نہ کل پکرا پاسم خیر دیتا سب ڈسٹرب کو ما زمگا شعرا پاتی دی مرگری پاتی دی چاغ پکی سوئی ٹھیک دا جی ماننا